السلام علیکم مینا والے امیدوار چې تاسو به ټول روغ جوړ به وئ عزتمنو یو ښایسته ګلالی هلک چې بابل نوم دی چې د کویتنې یو څو ورځې شوې وې چې عزتمنو دا خپلو دوستانو د دکه زینه غیب کړی دی او په مخ یې ورته تیزاب اچولی د دوه ورځو نه ورپسې خلکه ګرځېدل چې عزتمنو چې دغه لاش یې اخره کې یو ذکر پیدا کړلو چې شناخت یې نه کېدلو عزمینه وه چې اخر دا واقعې په کوم ځای کې شوې او اخر ولې داسې واقعې مخې ته راځي ټول معلومات عزتمنو زه تاسو سره په دې ویډیو کې شریکوم چې دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګینه وکړم تاسو کو چې زموږ په دې نیوز کلیک چینل کې نوي وئ چینل هم نوي سبسکرایب کړئ مهرباني وکړئ تاسو زموږ دا نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ خو کې سره د تلې نشان وښایئ چې ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي عزتمنو په تخبه کې د پم کول نه سیدآباد د شلو کالو ځوان بابلي چې څو ورځې مخکې یعنې د خپل د کور نه ورک شوی و چې د کور خلکه ورپسې ګرځېده او د ده په مخ باندې چا دغه شانې تیزاب اچولی وو او بیا یې یعنې یو ځای ته یې غورځولی او بیا یې وژلی دی عزتمنو چې دوه ورځې بعد د ده دغه لاش پیدا شولو چې بیا د ده پلار نږدې تاڼه کې مقدمه وکړله یعنې راپورټ یې جمع کړو چې په دغه چې پلار یې په چا باندې شک اتلو نو هغه کسان یې بوتلل چې دغه کسان بوتل په دغه ټیم کې چې دی نو بیا نور دوه کسان وو ته هغه د تخبې د علاقې پم کونو سیدآباد د خیشګاه د شلو کالو ځوان بابري د پلار نوم یې یوسف علي دی چې دوه ورځې مخکې د خپل د کور نه لاپته و چې ده پسې تالاش شروع چې دوه ورځې بعد یو نږدې ځای کې د ده لاش میلاو شولو چې د تخبې پولیسو بیا پوست مارټم ته دغه لاش یوړو خلټ کواټر هسپتال ته پلار یې دغه د مقتول پلار یوسف علي چې راپورټ په دغه ملزم باندې وکړ چې مجاهد والد بهادر خان ارشید والد محمد علي چې په دغه ټیم کې یو نامزده ملزم ارشید چې گرفتار کړ شو او بل ملزم دوی ملزم بلا باپ مجاهد دا چې دی نه په وتښتېدلو عزتمنو د اخره کې دغه مینهوالو دغه قاتلان دوی ونیول شي دوی ته د ټولو نه ښه غټه سزا ورکړل شي ځکه چې ښایسته د ګل غوندې خلک یې وجړه دی تر اوسه پورې قاتل ټول حقیقت لا نه دی بیان کړی چې اخر دا یې په څه باندې قتل کړی او دا اخر داسې څه غټ وجوهات خو دومره ویل کېږي چې د ده کېدن د څو ورځې شوې وې د کېدن نه بعد بیا دغه شانې دغه کسانو بوتلو او په مخې ورته تیزاب واچول او وی وجلو نو زموږ د دې ویډیو مقصد هم دا دی چې په خپل ماشومان باندې خیر ساتي خپل ماشومان هیڅکله داسې ځایونو ته مه پرېږدئ نو زموږ د سره تر نن ورځې خبر د دې پورې د نوي معلوماتو لپاره د سره زموږ د نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ خو کې سره د ټلې نشان وخت ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درو